نسوار نه پرې دی، نسوار پیغمبر نه دی کړی، نسوار صحابه نه دی کړی، نسوار تابعین نه دی کړی، نسوار امام ابو حنیفه نه دی کړی، نسوار امام شافعی نه دی کړی، نسوار چې کړی غټو غټو خلکو نه دی کړی، کم سیاستدان کړی، کم غټ سیاستدان مخکې سیاست کې تیر شوی دی، هغه کړی دی چې ملا سړم به کې نسوار کوي بده بس خدا سره مونږ نه کوي څه شي نسوار کوي ته نسواری پیغمبر نسواری وو دی وایي چې بې نشي سر چې کوي دا د خري نعوذ بالله ته خپل ایمان باندې چې کومه نظر ثانی وکړه ستانه ایمان وتېره ولی د نبی علیه السلام چې کومه نسواری وو هغه نشه کوله صحابه چې کومه نشه کوله تابعین نشه کوله تبه تابعین نشه کوله تر چا په مسلک روانه په کومه مذهب روانه په کوم ځای کې ځان دې غم جوړ کړی دی ته دا نشه نه ده ته به روژه کې ستانه د اخر جوړ شي نشه نه ده چې اخر دنه جوړ شي مو خو قران وی الحمدلله سار په و بجې باندې شروع کو په یو بجې باندې بس کو نم کنزری وکړي نم جګړې وکړي نه لیونی شو نه پاگلان شو د روژه ما د ټیم نه خبرې کوم الحمدلله پته مراته نه لګي چې کتاب ګورو چې روز ټیم پاتې دی لګو کتاب ډیر پاتې دی د لیکل ډیر پاتې دی بس لګیو لګیو سب چې کوم اذان ویل شي څنګه ته چې په ما باندې چل کیږي زمانہ خودی سٹ غٹ دے سجل لبانی کی گئی رو موٹے دشمنی چکنے شل ڈوڑے خورے سم خوراک کے او تا لیونے شے لیونے زانا مجوڑا دا گندگی پرے دا دا نشے پرے دا دا نسوار پرے دا دا سگرٹ پرے دا دا چرس پرے دا دی شزنو چکم آدے نمونگا تباکو ایمان و اخلاق و کردار و عمل و تلاوت و منزو ہر سے چکم آدے لگڑ بڑ کر کینال جلک کارو کا خدمت ہوگا ما تحت سر خدمت ہوگا کور کی خدمت وکا ثواب ته ملاوشی روزه ماج کی تیاری وکا